وای چې پښتو وای پښتو نکړي داسې پښتون باندې څوک څه کړي دی ژوندی حق کوي په ځمکه چې پښتو مې نشي سپکه که جګول صاحب تاسو ته یو ډیلا کې بیا ورته تاسو نشی کولی هغه بالکل نه مني دا ولې جګول صاحب فایټي څلورو کسانو سره چې کم از کم چې درې درې څوکه دی وایي چې یو څوک خدای په دا مذهب یو کس زه یم ته یې ماته چېرته مخې ته راوله او ما سره یې په جګړه کړه په یو چوک کې به ما ودرې په بل چوک کې به بل ښه نامې ګرامې اکټر ودروه که د هغه سره خلک سی وادي او که د ما سره خلک سی وادي انسان زړه ته به دوک نه راځي نو ګل صاحب بعضې ټایم کې سړي زړه ته دوک سو چې داسې وویشان تاسو د عمران خان سپورټر یې خو د عمران خان په نوم باندې پابندي لګېدلې ده نو اوس په هم دغه سپورټ کوئ که نه د جیل د یارې نه به شاته کېږه هغه چېرته یو بل مذهب ته اوښتی وې یا داسې یو بله څه غلطه یې کړی وی نو زه به ترې وروسته شوی وم نو داسې که تې زه وروسته کېږم نو زما ایمان کې به هم فرق وي بیا هغه که ژوندی هم د هغه به یو که دار ته یې وخېژولم نو بیا یره خو د خدای نه په کار ده مرګ او ژوند هغه په لاس کې دی هغه که غواړي د دې دروازې نه مونږ بار نه شو وت یو پوښتنه بله کوم یا صاحب کوم د پښتو فلمونه چې شوي دي ښه غټ بجټ فلمونه دي او ښه فلمونه یې خوایي که ډېر زیات غلط مکالمې کنزل رد بد سپکې سپورې چې بیا په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دي زه به د دغه اکټر نوم هم وایم چې د هغې سره شاید خان هم ډیمیج کیږي میا صاحب ته په ما باندې کرکټر وکړه چې فلم دی پبلک خوښ نه کړو که نه نو زه به په هغه ورځ باندې دا کاروبار پرېږدم ونډه به پوره ویلن داسې په کار دی چې بالکل د عوام د ده د مرګ انتظار کوي چې داسې ورته سری پیلن ریل کې د ویلن نه سر کټاکو یا د ویلن نه پرتوګ وباسو بېزته کوشه روب دبدبې ختم شي یا صاحب ظاهره خبره چېرته ګاډي کې تګ راتګ کوي چېرته چیک پوسټ پر راغلي پولیسو چېرته راکوس کړي یا چې مو پیژني بیا څه وي توژه به یو فلم را روان دی ملنګي چې د هغې هدایتکار شاهد عثمان دی هغې کې هیرو کرکټر شاهد خان دی ویلن پکې زغرچی مرې تاسو هم پکې د یو ښه سیکوینس د یو ښه کرکټر دپاره کار شوی د فلم ملنګي په حقله به څه وایي کامیابي ولا ځکه په کار ده چې یو خو پکې دا ویلن نه وی دی یو شاهد خان پکې دی بقای مطلب دا دی فلم چې کامیاب شي نو ډېره اسانتیا به پیدا شي او د دې د هغه په باره کې چې کار هغه عثمان صاحب د هغه نه کار ښه اخیستی دی ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولای مې تنګه زه به کوم ټولومه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو وقار جان ایما د قرار ٹی وی سره په پروگرام فن او جون کې څنګه چې تاسو ته معلومه هم دا چې ډیر ځله میا صاحب زموږ په پروگرامونو کې ملما شوی دی د دوی په فن د دوی په جون باندې تفصیلی او خوندوري خبرې شوی دی او هر ځل چې زه لاور تراشم نو زما دا کوشش وی دا مې خواهش هم چې د میا صاحب سره څه خبرې اترې کو څه خو زموږ د چینل ضرورت هم دی موږ په خپل باندې هم د میا صاحب چې کوم گپ شپ دی هغه انجوای کو خبرې به کمی کو ځکه چې میا صاحب موږ سره په ګرمۍ کې ناست دی دا د هغوی هغه مینه ده دا د هغوی هغه اخلاص دی چې دومره په ګرمۍ کې په تکلیف کې پرون تندی باندې ناست دی میا صاحب پروګرام کې درته هرکلی ویم ستړی مشې السلام علیکم خوار مشې وقار جانه الله دې عزت وکړه چې ته دومره ټایم وباسې او زموږ خوا له راشي او زموږ تپوس وکړي نو دا هم ډېره غټه خبره ده وقار جان ولنه میا صاحب ستاسو د دیدن ستاسو د لیدو خلک ارماني دی نو بیا دا زموږ دپاره ډېره زیاته خوشبختي او ښکلې خبره چې تاسو زموږ سره پروګرام کې کښېنئ مونږ سره نیمه ګنټه یا ګنټه خبرې کوئ تاسو یقین وکړئ چې مونږ په دې باندې د الله هر وخت لاک لاک شکر وباسو لاک لاک شکر چې د دې عوامو زموږ سره دومره مینه ده حالانکه مونږ د دې قابل نه یو خو خدای دې د دوی عزت وکړي او په څه خوشحالۍ کې خدای دې په هغه خوشحاله کړي بیا صاحب دا راته ووایه موسم دی د ګرمۍ او تاسو په لاهور کې ما خو یا به سوات کې یا به کالام کې نه نو بس د نصیب خبرې ده زموږ د نصیب به یې دلته لیکلی کنه زما علاقه کالام دی خیخه علاقه ده بیا صاحب یو پوښتنه کوم اکثر چې مونږ د اکټرانو ویډیو وکړو نو هغې باندې کمنټس ډېر نیګیټیو وي خو چې کله زه تاسو سره پروګرام وکړم نو هغې باندې کمنټس منفي نه ډېر ښه کمنټس وي ستا د خلکو سره څه داسې لینک دی نو دا د الله کرم دی او د دې خلکو مهرباني ده او د دو خاص کر در زړه دان زما سره مینه ده او زه د دې ډیر زیات شکر گزارم زه دومره شکر گزارم د الله چې زما سره غو الفاظ نشه چې زه د دې خلکو په باره کې استعمال کوم یعنی کې دومره زه شکر گزارم چې په عوامو کې ته دومره مطلب فیمس عوام د ایکسپټ کی عوام د قبلګی خو بیا ځکه له فلمونو ته وګورم د پښتو نو غوی خو ته په نوم باندې واخلی په پوسټر کې میا صاحب شته تصویر هم غټ لګیدلې د میا صاحب چې کوم فین دی هغه هم راشي خو چې کله بیا فلم تکینې په کوم امید باندې نو بیا میا صاحب د کتونکو غتن د مړه نه کی ستا خپل سره د ډایرکټر
ستا سورایتی چې کله تا فلم کې کاست کوي پروډوسر سویا ستا سو گیلې شته کنه زه خو کړ تخپل ذاتی خبرو کوم کم کریکٹر چې تاسو کوی پای باندې نه زما پر زوکېږي نه غستا سو حق تستا سو کوم حق ته یو ټایټل کردار کول خارجان کله کله د انسان مجبور شي انسان په یو حل نه کله کله مجبور شي بچی می نو خدای شته لکه ما چې فلمونو کې کله نه کار شروع کړی دی نو تر نن تاریخه پورې ما یو فلم دوه داسې کړی دی چې هغې کې زما هغه ګیس بلاس وتی دی کوم فلمونه یو حقیقت و او یو نارې مې ولې نه اورې دا دغه فلم و عبید نسیم دومره کیریر کې ستا صرف دوه فلمونه چې باید بلاس وتی مې خپل فلم و حقیقت مې خپل فلم و او دا بل چې کوم و دا د شیخ اکرم فلم و عبید نسیم ډایرکټر و او د هغې نه په دې خوا لکه اوس هم مونږ په دې اختر باندې کار وکړو فلمونه مونږ وکړل نو ته یقین وکړه لکه ما ته دا نه محسوس کېدل چې ما فلم کې کار وکړو بس هغه کیچن چلولو د هغه کیچن د پاره مونږ هغه فلم لکه اوس زه وایم چې یو سړی ته ما اخله چې ته هغه اخلې نو د هغه نه څه کار خو واخله هغه شان کار ولا کوم چې هغه کې پروت دی نو هغه شی خو نشته هغه څه چې پراته هغه هم هغه ځای کې پراته نو مونږ څه وکړو څه خرڅ کړو هیڅ نو خبره دا ده چې نن سبا هغه د پښتو یو شعر دی وای نشي د خانانو ملنګانو سره کلی چرته عزیز خان چرته غریب عبدالرحمن دا مې دې پورې وی چې نن سبا ټول سیبان دي سیبا او سیبا سیبا او هغه سیب هم دې ته نه ګوري هغه سیب لم دې ته قتل پکار دي چې مطلب ما سره دا فلم کې دا کریکټر دی چې سلور کسه یو سړی سره فایټ کوي هغه یو سکم هغه سړی نشي والی دا په کوم کتاب کې لیکلی دي میا صاحب تاسو ښکاره نشي ویل خو ما ته خو اجازت دی ما نه خو څوک نه خفه کیږي کنه زه کو ګورم عجب ګل صاحب یا مطلب هغه داسې فلم کې راشي څلور پنځه کرکټر به ولوړي هغه به ما هم کردارونه وي خو مین اکټران به لکه زه به تاسو والم هغه به په تا ګزار کړي نو کم از کم چې انساني ذهن ریالټي ته دا ګوري چې یو ګزار کړي بل به هم کوي کنه دلته بیا ولې تاسو پابندې تړلي شوي زه تا ته ایمانن خبره کوم کنه لکه خدای دې وبخښي نسیم صاحب چې هغه ژوندی اوس پورې که ژوندی وی کنه نو څه مخه به زمونږ داسې وتې وه هغه لار ورکړې بالکل زه تا ته دا یقیني ویم چې فلم کې څه کریکټر چې څه ته وایي نو میا صاحب ته په ما باندې کریکټر وکړه چې فلم دی پبلک خوښ نه کو کنه نو زه به په هغه ورځ باندې دا کاروبار پرېږدم بالکل به زه پرېږدم نو کار خو نشته دی فلم کې چې مونږ واخلې زمونږ څه کاري نو ته ډایرکټر پروډوسر ته په سیټ باندې نه وې چې داسې دي څوک ورته ویلی شي چې زه ورته ویم څوک ورته ویلی شي کوم اکټر دا ته پوسټ کړی دی چې داسې شی دی زه به راواخلم د پښتو د سیډي ډراما هر هغه ډرامه چې تاسو به پکې نه وي هغه وخت سره به نیمګړې وره دې مقصد دار چې عوام تا خوښي نو بیا د فلم کې ولې نقاس کوي دغه عوام فلم ته نه درکوي کنه دو لار نه درکوي دو خپلو کې یو بل لار ورکوي درې روغان دي ته دو ته وګوره یو پښتونه بل کوم یاسه کم د پښتو فلمونه چې شوی دي خو غړ بجټ فلمونه دي او خو فلمونه خوای کړي زیاتې غلطې مکالمې کنزل رد بد سپک سپور چې بیا په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دي زه به دغه اکټر نوم هم وایم چې دغه سره شاید خان هم ډیمیج کیږي شاید خان زموږ یو اولسی هیرو دی خو چې دغه په فلمونو کې داسې مکالمې راځي نو په دې باندې زه هم چې هغه ته ډیر زیات نقصان رسی دغه ایمیج په خرابېږي تاسو څه وایئ پښتو کې نه ده پکار کم از کم پښتو فلم کې غلط الفاظ مطلب دا دی نه دي پکار ولې که یو سړی لکه کپتنس کوي کنه نو اغله چې دا شی مخه ته ورشي چې دا غلط په نو اغله لار جوړ شي ټول فلمونه ور سره بدنامي کې دی ویکټر کیریر ور سره خرابي ټوټل ټول مطلب هغه پوره هغه انډستری د پښتو ور سره بدنامي کیږي لکه نه دی په کار ما خپل ځانې چې فلمونه جوړ کړی دي کم تا هغه ګوره زما یو فلم کې بم تا ته مطلب دا دی چې دا غنخ کاری میا صاحب تاسو د عمران خان سپورټر یې خو د عمران خان په نوم باندې پابندي لګېدلې ده نو اوس په هم دغه سپورټ کوئ که نه د جیل د یارې نه به شاته کېږئ نه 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 هغه چې تا ته مونږ څه ویلي دي هغه اوټ موټو هغه هر څه خو به د هغه یې او سراسره کوي نو او رخ مو د هغه په سا مو د هغه په لاس کې دی او بقایا خو خدای شته او تل به وي چې دا کوم ژوند تېره وه کومه زندگی زمونږ تېرېږي او په دې کې هم ګورنمنټ مونږ سره ګوته کوي لاس ماس وایي نو دا بس زیاتې کوي سپورټ کې ده عمران خان اوس بالکل بالکل هغه خو هغه سې ده زړه په زړه ده خلک ته وروسته شي د یارې د وجه نه نو مطلب دا دی که هغه چېرته یو بل مذهب ته اوښتی وې یا داسې یو بل څه غلطه یې کړی وې نو زه به تېر وروسته شوی وم نو داسې که تې زه وروسته کېږم نو زما ایمان کې به هم فرق وي بیا دا بیا په ښه ملګرتیا نه شو چې په ښه سره به بد وخت کې دې وروسته هغه به د هغه یي هغه که ژوندی هم د هغه به یو که درته وخېژولم نو بیا خلی ولې بیا خو زه نه شم کولی که اکټران فنکاران خو زیات تر نیشنل پارټۍ این پی والا سپورټ کوي ته ولې عمران خان سپورټ کوي وایي چې هر فیصله به د حق کې که نه حق خبره به هم د حق کې لکه دې ټایم کې که ته وګورې
یو سړی ته وګوره او تیر پالټو ته وګوره نو سچل خو خامخا دی کنه اسې خو نه ده کنه نو زما خو زه تا ته دا ویم چې څه چې مې ویلي دي په هغې باندې به اوس هم قایم یم او د قیامت د ورځې پورې به قایم یم نه یارېږي نه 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 دا یاره خو د خدای نه هغه تا ته نه چې لا اله الا الله یاره خو د خدای نه پکار ده مرګ او ژوند هغه په لاس کې دی هغه که غواړي د دې دروازې نه مونږ بار نه شو وتی قدم نه شو ښودی نو په دې کې به مونږ د چا نه ویرېږو زمونږ دا څه حل دی په دې حکومت کې زمونږ دا حل څه دی ته وګوره اکثر چې ما ستاسو انټرویو کړو نو ستاسو په لاس چې دا ګوتمی دی رنګ پرنګ خلک تپوس کوي چې دا میا صاحب ولې چې ولېبل د دې تپوس وکړه چې د دې کاڼو نومونه څه دي دا څه عقیق دي څه فیروزي دي څه پکې نیلم دي دا مختلف کاڼې ټول عقیق پکې زیات دي څه فایده یې داسې دا زما دا چینی زما دا ګوتې خارښ کوي داسې دغه وجه نور بیا دې دا لاس ته دا ګوتمی کله اچولې دا خو یاره ډېر وخت نه زما غالبا چې 27-28 سال نه زما په لاس دي پهلوان راغی نو دا ګوتې ماته نیولې وه نو ما ته په خلکو کې دسې کوو نو زه پسې کوشم لاړم غاړه مې ورسره میلاو کړه دا ګوتې مې ته واخېسته بیا سټیج ته راغلم نو ماله چې څوک راکوم چې ماله څوک ګوتې راکړي که نه نو دا زما یو ډېر ښه ګفټ زه یم چې دا سړی په ما پوه دی بس صحیح د پښتو ژبې یو فلم را روان دی ملنګي چې د هغې هدایتکار شاید عثمان دی هغې کې هیرو کرکټر شاید خان دی ویلن پکې اصغرچی مرې تاسو هم پکې د یو ښه سیکوینس د یو ښه کرکټر دپاره کار شوی د فلم ملنګي په هکله به څه وایې کامیابي ولا ځکه په کار ده چې یو خو پکې دا ویلن نه دی یو شاید خان پکې دی بقای مطلب دا دی فلم چې کامیاب شي نو ډېره اسانتیا به پیدا شي ډېره اسانتیا او خدای دې وکړي چې کامیاب شي مطلب دا دی کتونکي ولا راشي نوې کاس د نوې ویلن په حق یې تاسو بالکل خامخا خامخا زمونږ سره ویلن مطلب دا دی یو ویلن دی هغه مونږ زه تا ته ویم ویلن څوک دی کارجانې زه تا ته ویم چې کریکټر خبرې کوي کریکټر فلم کې زه تا اخلمه د شروع نه وخت نه د اینډه پورې پي خو چې ستا به ډایلاګ نه ستا به مطلب کریکټر اسې سوبانې نو اس پې نه فلم کې درې سینې دي درې سیکوینس دي خو چې ستا په لاس کې چې ته عوام ته ځان وښایې چې یار زمام دا کار دی نو کریکټر چې نه نو ته به څه وکړې نو زمونږ چې کوم فلمونو کې اوس چې زموږ کوم فلمونه لګې دي هغې کې ته زموږ کریکټر وګوره او د دې نورو کریکټر وګوره نو موږ پکې څه وکړو یو ځای کې زموږ که چېرته یو فخر نه مرازي هغه که مونږ څنګه ویلې ته د هغې انداز لږ وګوره نو د هغې نه پس بیا اخوا وروسته هیڅ هم نه وي فلم سر باندې مطلب زنو مخلمه میا سب تاسو نو تاسو فیلډ تاسو خیر مو وای خو زنو مخلم کا جب ګل سب تاسو ته وډیلا کی بیا ورته تاسو نشه کولی هغه بالکل نه منی دا ولی زمونږ رائټر زمونږ ډایریکټر هغه دومره ویل پاور نه دا هغه دومره ویل پاور نه چې هغه ولی کی د بل سړي فکرم چې بای د دا وې او ته بدا وې هغه نشي ډایریکټر نشي نشي لیکله رائټر نشي نو موږ به پکې څه وایو پکار دا هیڅ مطلب دا دی دا جب ګل صاحب فایټي څلورو کسانو سره چې کم از کم چې درې درې څوکه دی وایي چې یو یو څوک خدای په دا مذهب وایي هغه نه مني نو نه مني نو ستا څه خیال دی چې لکه دی عام لیف کې به هم دی دسې چې دی یو کس زه یم ته ماته چېرته مخې ته راوله او ما سره په جګړه کا بیا به پته لګي نو بیا به پته ولګي نو دا خو فلم نو فلم ګوره لکه ویلن چې تا کمزوری و خو بس تا فلم ختم کو کنه ویلن خو پاور پکار دی پاورفل د وینډه به پوره ویلن داسې پکار دی چې بالکل دا عوام د د مرګ انتظار کوي چې داسې ورته سری نو هغه مونږ په پیله ریل کې د ویلن نه سر کټاکو یا د ویلن نه پرتوګو باسو دومره بي عزته کوشه روب دب دبې ختم شي دومره ختم شي نو عوام به بیا فلم د څه سره به روان وي څه سره به ګوري نو وقار جانې خبره دا ده چې د فلم تر کمې پورې د فلم خبره ده فلم کې چې کریکټر وي نو ایکټر به ورته ځان برابر کړي اوس چې کریکټر نه نو زما یو فکره ده پنځه یو هغه وې یو هغه وې یو معلوم راغه دنګ ده دنګ ده زمان هم کیمره لاړه زمیا صاحب زه کورته فلم ختم ایس ما په دې اختر کار کړی که نه ته یقین وکړه دوه فلمونه دي تا به کتلي وقار جانې چا بچو بدماشي به دوی ما لکه سره په سره ما د خپل کې چنده پاره کړی حقیقت خبره ده کور د پاره بس د کې چنده پاره نور هغه د کول فلمونه نو نه کریکټر دا بس کیږي چې خو ایکټر ار ټایم ضایع کیږي دا سلسله روانه ده سبا کیږي چیرته یم دا خبره کوم چې زما سره په هیروګانو کې په کم چوک کې په یو چوک کې به ما ودره په بل چوک کې په بل خ نامې ګرامې ایکټر ودروه کدا هغه سره خلک سی وادي او کدا ما سره خلک سی وادي
نو دې ته اکټر اکټر خو هغه ته وایي کنه چې کم خو پبلک عوامي قبلي چې قبلي کنه د عجب ګل په دې ټایم کې د عجب ګل دې ټایم کې د ارباز زیات دي د جانګیر زیات دي د شاهد سیوا دي عجب ګل صاحب خو چې یو صالح بابو دی خدای ژوندور کې چې هغه په اختر باندې عجب ګل راو باسي په اختر باندې ولي اخلي دا څه وجه ده دا خاص کر چرته بابا صالح بابو ته ویلي چې په اختر باندې دې اخلا کنی نو عجب ګل صاحب خو لکه زه تا ته ویم چې د رویه انسان سره ګور د الله تعالی الله تعالی د خپل هر بنده سره د اویا میندونه زیاته مینه کوي نو بیا موږ څه یو چې د هغه بنده ته بس پک نظر کوو یا توبه خو یا توبه لکه موږ څه شی یو نو دغسې زه تا ته ویم چې د انسان زړه ته به دوک نه رسې نو ګل صاحب بعضې ټایم کې سړي زړه ته دوک سو چې داسې وی شار بنجر یو خو خدای شته د هغه هم دغه حل دی د ګل صاحب کم وخت هغه راغلی دی مطلب دا دی اوسه پورې د ګل صاحب هم څه داسې لکه زه وګورم د شاهد خان سولو فلمونه ریلیز کیږي یا د ارباز خان کیږي خو د عجب ګل صاحب سولو فلم نه دی فلاپ شوی دی سرې سترګې فلاپ و مطلب چې څومره جوړ شوی ګل صاحب باندې هغه دا سره ټول فلاپ شوی دی بیا صاحب ظاهره خبر چېرته ګاډي کې تګ راتګ کوي چېرته چیک پوسټ پر راغلي پولیسو چېرته راکوس کړي یا چې مو پیژنې بیا څه وایي یاره خدای دې د خیبر پختونخوا د پولیسو عزت نصیب کړي او زه به تا ته ویم چې تر نن تاریخه پورې خیر په خیر را سره کړی چې اوسه ته را سره کړی دی تصویران یې را سره ویستې خو چېرته تلاشي اوسه پورې نه ده اخیستې دا هم غټه خبره چې دومره هغوی ستاسو خیال ساتي او د دې وجې نه لکه زما سره ګاډي کې هم زه داسې څه شی نه ساتم ولې که یو شی لږ هم تا سره ثابت شي هندوستانه کوم امید یې هغه به بیا ختم هغه بیا خراب شي بالکل نو په دې وجه باندې بالکل زه دا حقیقت ویم ولې چې تا ته پته ده دروغو نه پال پریز معلوم پکار دی او ټولو له پکار خپل پروګرام بر انغاړم تفصیلي خبرې وشوې اخره کې ما د فلم ذکر وکړ ملنګي زموږ چې کوم نوی ویلن دی اصغر چیما تاسو کې دي چې دغه کار کتلی هم یې یاست تاسو څه تاثرات څه فیلنګ دی څه امیدونه هم دي دغه نه اورېدلې دي دغه په باره کې چې کار هغه عثمان صاحب دغه نه کار ښه اخیستی دی او دا یو ښه دغه دی دا فلم هټ شي که نه نو دینه به ډیر مطلب دا دی سره وزي بیا ډیره مننه زحمت تکلیف مو ډیر زیات کو کتونکو دا تاسو چې مونږ باندې کومې خولی نه نو بجلی نشته دی خو بیا هم میا صاحب سره مونږ تفصیلي خبرې وکړو ان شاء الله وخت پخت بیا هم په خپل پروګرامونو کې ملما کو که زمونږ کوم هنرمندان اداکاران زمونږ د انټرویو ګوري نه غوي دی په دې باندې خاطر نه درنی ټول مونږ هغه خبرې کړو مونږ د چا په ذاتی ژوند باندې نه دی کړی کم چې د انډستری سره تړلی خبرې دې مونږ پاغه باندې باس کو قدر مونږ اوس ورکه خپل قربو کار جانی اجازه تر بل پروګرام پورې خاط او آباد وسی د الله پامان.